Da, stava în jur. Da, să i. O să dădă da meeting de sără pară ara unde și eu dădă agenda la the village. Nu că-i cară. Oi. The village council da tanzim shazira da mara da da sahi re. Na na tanzim shazai pa bara ke da village council juri gi. Na manap kali yo dwa village council pa de yu se ki juri shivi di yo da mufti abad yu council au bal che kam de village maman nalai. Da dream village council le na gela para ba ta so ta zamanga de de tahsil da د کمیټې چیرمن غوهریب خان براپاس یو غو تاسو ته د دې انسمنټ بسم الله الرحمن الرحیم زمون د محمد ناله سابقه صدر صاحب سابقه او وسری جنرال سیکریټری زمون امداد خان عبد الله خان ممتاز دی دا ټول زما چې سونه بد دی زما ټول د دریوانو ویلیج کونسل چې کوم مرګری راغلی دي ټول په جما السلام علیکم څنګه چې تاسو ته شیر استادو وی چې دا نننی میټینګ مونږ نن د مناف ویلیج کونسل تنظیم سازی برابرو هغه سلسله کې مونږ راغوښتې دي دوا زمونږ د کونسل درې ویلیج کونسل وی تاسو ټول ته پته ده چې دوا ویلیج کونسل کمپلیټ شوی او نن به خیری د مناف کلی ویلیج کونسل بم کمپلیټ شي رونو دغه باره کې تاسو خپل سلاګانې خپل جرګې مراکې ارسم کړی دي د مشرانو د طرف نه دا خبره وه چې زمونږ یو پارټي ده او دا سیو کې چې په سلا رضا باندې هر یو کار وشي چې خبره پکې الیکشن ته ونوځي ځکه چې دا شی بیا تر د قیامته پورې نوځي نو دغه سلسله کې تاسو خپل جرګې منګم کړی دي تاسو هم کړی ټول ویلیج کونسل یو بل سره ناستې خپل سره خبرې کړی دي هغې کې چې تاسو څه سلا کړی ده نو تاسو د صدارت تپاره نومونه خلم که تاسو به ښه د صدارت تپاره تاسو د عثمان نوم خوښ کړی دی تاسو ته منظوره ده د سینیر نایب صدر دپاره مقربه جی نائب صدر جاوید قلا راغونډی گئے یو طرف ته کنه نائب صدر دوم چې کم دی یاسر خان نائب صدر سوم چې کم دی نو حمید خان مناف کلی جنرل سیکریټری د پاره چوټاډان شوکت ایڈیشنل جنرل سیکریٹری زبیر شاہ ڈپٹی جنرل سیکریٹری عابد خان جوائنٹ سیکریٹری ابرار خان جوائنٹ سیکریٹری دوم افتخار ولد قاسم جوائنٹ سیکریٹری سوم رسول خان اسرو خان چرته ناستی ها دا کوم ځای پوری منګرالی ولیکه رسول خان فائنانس سیکریټری شاجی پریس سیکریټری محمد اساق اساق چته ولاړ دی سوشل میډیا سیکریټری فواد خان یوت افیر سیکریټری ساجد خان او سالار د پاره تاسو امریکا خوخه کړی ده میر افضل عرف امریکا دی که دوه او دی د خدای خدمتګارو د پاره دی هغې د پاره تاسو یو چې دی نو سرفراز بابو خوښ کړی دی او بل چې کم دی نو زمونږ د دې کلي مشر سید باچا دا ستاسو کیبینټ ته د
مناف ویلیج کونسل ټول مبارک شه اورورا را روان الیکشن دی نو هر سړی که تاسو خیال کړی دا کله چې دا حلقې وړې دی را وړې دی نو هر سړی په دې چکر کې و چې خدای پاکه محمد ناړی به چاله ځي په دې ټوله چارسده کې په بل یونین کونسل باندې نظر نه و د هر چا نظر په محمد ناړی و چې محمد ناړی به چاله ځي په 30 تاریخ هغه فیصله وشوه کوم چې اپیلونه شي و د شپې 12 بجې هغه فیصله واروله او دا محمد ناړی یونین کونسل په پی کې 63 کې پاتې شو د شکیل خان حلقه ده ده نورونو زما زمونږ ټول رونه دي کاغه شکیل خان دی کاغه سلطان خان دی مونږ ته په دې باندې فرق نه پروزی زمونږ ایمل خان چې کم دی هغه انینه الیکشن کوي نو چې انینه الیکشن کوي نو زمونږ دا 400 تحصیل 25 یونین کونسلی دا ټول زمونږ انینه ده انینه 25 وته وي تیر شوی الیکشن کې وته انینه 24 وي دا انینه 25 ته کوسو کې داسې تا وای او کوسو کې داسې تا وای اس پروا په زمونږ د نشتلیانو ناراضي ځکه چې فرق په پاغه خلکو پروزی چې لکه دا دلته وسو شو چې پی ټی آی والا په دې خیال و چې مونږ به د دې ځای نه خپل کینډیډیټ د صوبې لپاره ودرو هغه یونین کونسل لاړو پی کې 63 ته هلته آلرډي هغوی خپل سړی ودرولی دی نو دوی پاتې شو نو که غم یې کوي دوی به کوي بله پارټي به کوي بله پارټي به کوي مونږ نشنلیان په ذات پسې نه یو چې یاره مونږ به فلانکې کوو نوخه به او که ډینګرې کوو نوخه به زمونږ کار لاټین سری دی چې کم سړی په هغه ورځ کینډیډیټ ته مونږ نه ګورو چې مونږ له یا سړی د عمرزو نه راغلی دا زمونږ یو پارټي ده زمونږ یو ورورولي ده مونږ چې په دې 400 تحصیل کې کم درې پی کې سیټونه دي هغې کې مونږ خپل درې کینډیډیټو درولی دي دا درې واړه زمونږ دپاره یو شان دي که هغه شهزاد صاحب دی که هغه سلطان خان دی او که هغه شکیل خان دی شکیل خان زمونږ امیدوار دی دا ځل مونږ به ښه برپور چې څنګه تاسو سړومبې ځل نه دی تاسو دا الیکشنې کړی دی زم د سرې چې کله لکه ارشد جان خان دی الله وبخي هغه سرې مونږ په کیبینټ کې یو دا هغه وخت نه را روان دی 2014 کې بیا مو حساب ته چې کوم دی صدارت او جنرل سیکرټری توب راغی 15 کې مونږ الیکشن وکړو ستاسو په مرسته ستاسو په ډاډ او ستاسو په منډه تړله باندې د 15 الیکشن هم د سرې ټوپې او د لاټین وګټو صرف د یونین کونسل خبره کوم که بیا دوی وایي چې په 2018 کې مونږ الیکشن بیلو په فضل خان نو فضل خان د دې یونین کونسل دی خدای یونین کونسل یې په مونږ بیللی دی خپل ویلیج کونسل یې هم را باندې دا مناف کلي هم را باندې بیللی دی بیا که د 2021 بلدیاتي الیکشن راغی نو هغې کې هم تاسو ټولو ته پته ده ټول ښه خبر یې نن سبا هر سړی په سیاست پوهېږي نو هغې کې هم چې کوم دی نو په دې ځای بار چې هر څه شوي دي خو په دې محمد ناړی په درې واڼو ویلیج کونسلو کې تیمور خټک ګټلې وه بیا د ایمل خان زمینی الیکشن راغی هغې کې چې دی نو دې محمد ناړی یونین کونسل خپل ځان خولیو او دام چې دی نو دې لاټین ګټلی وو په 2022 په زمینی الیکشن کې د ایمل خان په الیکشن کې نو رونو ټولو خلکو سترګې تاسو ته دي مونږ باډو دا وایو نه شکیل خان هم زمونږ ورور دی سلطان هم زمونږ ورور دی سلطان سره او په خپل ځای باندې دا هغه ته چې کومې یونین کونسل راغلی دي نو مونږ به بالکل همدغه کوشش پی چې څنګه د شکیل خان د ایمل خان دپاره ولاړ منډې وو دغسې به د سلطان خان دپاره وو ځکه چې دا ان چې کوم دا دی کې لاندې درې پی کې دي نو که سلطان خان له سوکوټ ورکوي ایمل خان له به هم ورکوي که ایمل خان له ورکوي سلطان خان له به هم ورکوي دغسې به شهزاد صاحب هم دغه پوزیشن وي دغسې به د شکیل خان هم دا پوزیشن شکیل خان دی دا یو کار به منی سلطان هم خپله منډه تړله وي خو د شکیل خان دی به دا یو کار منی چې غم خادي هغوی چې کومه حلقۍ هغې کې به د هغوی نه غم خادي نه پاتې کیږي تاسو ته په دې سور وځو کې هغه اندازه شوي چې یا به شکیل خان تاسو تاظیر شوي یا به خلیل خان تاسو تاظیر شوي باقی تاسو بړونه په دې باندې نه خورئ چې یاره مونږ خو یې عمرزو ته ورواچولو ستاسو کار مونږ سره دی ستاسو کار دی ولی باغ سره دی ستاسو کار ایمل خان سره دی نو تاسو به مونږ چاته ودروم نه
هر سمنګ پخپله کولی شو اوسه پورې روان دي تر اوسه پورې کیګم زه خو نه ګورم لکه خلک وای وې تاسو لس کاله په پوزیشن کې تیر کړل منګه پوزیشن کې تیر کړل خو موږ په علاقه باندې چې کم دي نو چې سم غوښتې دي هغه هم کړی دي موږ د پی ټی آی یا ایم این ای یا ایم پی ای یا وزیر یا بلته موږ نه یو ناس موږ په دې خپل د سرې جنډې کې د ولی باغ کې دومره زور شته چې موږ خپله خبره منلی شو اوس خو هغه وخت تیر شو هغه سخته تیره شوه بیا افرین زه په تاسو ورکرانو باندې وایم چې لس کاله وشو زمونږ نه ایم این ای شته نه ایم پی ای شته خو تاسو ټینګ په خپل ځای ولاړ یې نو دې ته وایي پارټي دې ته وایي مرګتیا دې ته وایي رورولي او دې ته وایي نظریه چې موږ په یو نظریه باندې ولاړ یو هغه نظریه چې کومه موږ له باچا خان د نن نسل کاله مخکې راوړې وه او د پښتون قام ته یې مخې ته ایښې وه هغه سلسله روانه ده ولی خان و بیا اسفندیار خان و نن سبا اسفندیار خان نه یې خولی پاک ډېر جون ورکي نن سبا چې کوم دی نو زموږ مشر ایمل خان دی بالکل د رورولۍ کار به مې چې څنګه مخکې یو هېڅ په دا نه وایو چې موږ خوا لاړو موږ دې خوا لاړو موږ هم په دې ځای پراته یو ولی باغ هم په دې ځای پروت دی موږ پیشه او تاسو پیشه او ستاسو کار پیشه د نوې کابینټ ته به مې دا خواست دي ټول ملګري شته په کې درې واڼو چې را روان ده راباندې سخته مقابله را روان دي موږ خپل ټکټونه اناونس کړي دي را روان دي دباندې الیکشن چې کله دوی الیکشن شیډیول راشي دوی یا 16 تاریخ یادی یا 14 تاریخ یادی دا غینې پس په هر ویلج کونسل کې خم مزیدار کمپین بکو د خپل مشرانو د پاره مخکې چې کومه وا مخکې دا تاسو ته چې دلته کم ولاړ دي دا یو تپاوه یو تنظیمو اوس خو موږ په کار ده چې په دې خوشاله شو چې درې ویلج کونسل یې چې څنګه زمنګ د تپې د یونین کونسل یو تنظیمو داسې اوس چې کم دی ستاسو درې تنظیمونه شو نو چې برانچونه هم شي تاسو مرګریم شي دا کابینټ هم شي نو څنګه موږ نسوک الیکشن ګټي دغې له مې راغوښتې وې ستاسو ډېره مهرباني ډېره مننه دوی له یو پیره بیا هم بارکې ورکوم والسلام کونسلران چې کوم دي نو یو ځېمه یو چې دی نو تیموس کاکا دی او یو د توت کلي علم خان دی دا درې کسان زمونږ د ضلع کونسلران دي او د تحصیل کونسلران چې کوم دي نو سلیم جی دی سرتاج دی غازی آباد طاهر خان دی ساجد خان دی ثناء الله خان مناف کلی او مقرب جی دا د تحصیل کونسلران دی بدام کابینټ ته نور ستاسو پیشه او دوی پیشه بسم الله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زمنګا گوهر ایوب خان امداد خان سمره مرګری چې پستیج ناستی د درو وانو ویلج کونسلو مرګری او سمره د برانچونو مرګری په جمع السلام علیکم لومبه خو زه د مناب کړی چې سمره مرګری دی طاهر سرتاج ساق مقرب له سمره مرګری چې دا ویلج کونسل دی زره ډیره شکریا ادا کوم چې دی زمنګا جرګو منله او دا کار ډیر په طریقه باندې خدای په اخلاص کې خفغانم پکې رانغه او ورسه پر ورولې باندې وشنو زه د دې مرګرو کم چې د مولام کړي ویلج کونسل مرګي زه دوی شکریا ادا کوم او ډیره مننه چې دی زمنګ جرګو منله باقی مرګرو منګه او گوهر ایوب خان او دا سمره مرګری چې برانچونو ناستي نو موږ ته تنظیم په داسې وخت کې حواله شوو چې په هغه وخت کې نه چا صدارت اغسته او نه چا نورې ودي اغسته په داسې وخت کې موږ ته تنظیم حواله شوو چې نه زمونږ ایم پی او نه زمونږ حکومت او هیڅ هم زمونږ نو هو موږ او تاسو مرګرو چې دا دوه پیری کم تنظیم موږ څنګه په طریقو چلو ټولو مرګرو نو زه ستاسو ټولو مرګرو بیا هم شکریا ادا کوم او بیا هم ډیره مننه چې تاسو په موږ په گوهر خان په شوکت دا سمره مرګري چې تنظیمي دي په دې باندې تاسو اعتماد کړو د دې وخت پورې موږ اخیری دا میټینګ چې موږ وکړو نو له دې وخته پورې شکر الحمدلله که یو ملګری خپه شوی مې او هغه مې نو زموږ دا ملګري خپل منځ کې راپاسېدلی دي او خپل مسلې په خپله ملګرتیا کې حل کړې ده نو زه بیا هم ستاسو شکریا ادا کوم او بیا هم ډیره شکریا ادا کوم
د غنی رحمان جی سیبو د ماشوق ماما د سومره سپینګری چې ناستی او دوی منګ سره د اسلام آباد او د پېښور او اره جلسه کې په دې سپینګیره خيسته ګل ماما لري دا نور کاکا دی ټول ناستی سومره چې زمنګ مرګری دی د دې منګ سره ډېرې جلسی او جلسونه کړی او ان شاء الله دا سينه دا چې زمنګ تنظیم ختم شو دا زمنګ تنظیم دی او دا زمنګ مرګری دی دا دروانه ویلچ کونسل چې دی نو ان شاء الله تعالی موږ به دا غینه زیات زور کو زکه چې دې مرګرو موږ سره پښتو کړی دا نو موږ به دوی سره پښتو کو او دا غینه به زیات زور کو ان شاء الله دې صدرانو سره خپل ایمانداری به کو او دې سره بسنګ پسنګ ما ګوهر خان کې خیر ولاړو اورونو موږ تر هغه یو زمواري حواله د بجلی او تانه تحصیل چې را ګوهر یوب خان کار دی او د عثمان خان داس یو کنه کنه چې ستاسو د مور بچي ستاسو بغاړه بندي راځي وته دلته سره کې نه او د غم خاطر مرتوای خپل ورولی سره کوي دا خلک چې څنګه لګي چې دا خدي او دا خنه دي دا ټول زمنګرونه دي موږ سره به څنګه په څنګه ولاړی دا ګوهر یوب خان دي بیا مرتم چې ګوهر یوب خان د خپل یونو کونسل چې دي دا خپل لاسمو باسي شکر الحمدلله تاسو له خدای پاک عزت درکړی لري دوانرونه د عمل خان سره کې نه ناست ولاړم دا سره نو دا خلک چری دا بل چاته م پرې دی ټیک دا مرګرو کنه او ګوهر خان ته بیا ویو چې ګوهر تر مرګ به موږ دا ټول مرګري تا سره څنګه په څنګه ولاړی دی پاټۍ سره به ولاړی او استاد ایرور سره به موږ داسې مرسته کو لکه څنګه چې زمونږ تا سره ور ولیدا دی به موږ ځان نه پرېدو پر مهاس کې به دې سره موږ جنگی کو ان شاء الله او خپل مرګرتیا ور ولی به سره کو نو ټول مرګري خلاصونه د عثمان لپاره وپړقوي زه عثمان خان را غواړم چې یو څو خبرې سره عثمان خان مو کې عثمان خان ته بیا ویم چې دې خلکو را سره څنګه پښتو کړم داسې پښتو به سره کې چې سبا څوک دا نه وي چې دا یاره د شبزل آباد خانان دی او را پاسي او نه را پاسي ما عثمان خان ته ویل چې لومبیا به په وخت پاسي د سارې نه غم خادي کوه او بیا ځ خپل کارونه کوه ټیک ده که نه بالکل خانۍ د خانۍ نشه او د خانۍ قصه په دې ځای ختمه دا زمونږ ورکر دی اوس او ان شاء الله دا مرګري ټلیفون به موچتی او خبره به م کوي نو زه عثمان خان ته خواست کوم چې را شو یو څو خبرې وکړي که ماته یې نه وایه ولې خو ماته وایه که نه دوی ته وایه هر څنګه دغه چې تابعدار به یم هر څنګه منډه تړلی قوم به هېڅ دغه نشته موږ ته به دغه دغه دی چې دی ویلج کونسل کې شیخ آباد دی نو هغه موږ کتلی دی هغه پسې کپتان صاحب هم راوسته کپتان صاحب هم دا خپل ویلج کونسل یم بیله دا محمد ناړه یم ټوله بیله نور دې ټولې وګټي خو دا ځای یې ګټلی نه دی ان شاء الله همدا ستاسو د ملګرو په مرسته باندې دا خو لا کپتان صاحب راوستی اوس خو پته نه لګي چې کوم خوا به ځي خو که پاتې شو نو زه بیا هم دې راځه را میدان ته شي بیا به موږ ګورو چې څوک یې ګټي همدا ستاسو غوندې نران ملګري نو موږ ته چا ضرورت نشته هم تاسو باندې موږ ډاډ یو هم تاسو به را سره منډه تړله واقع زه یوازې په معنی کېږي چې زه صدر یم او دا هر څه به زه کوم هر یو کس به ځان ته صدر وایي هر یو کس عثمان دی هر یو کس ګوهر خان دی هر یو کس ایمل خان دی چې څنګه ځان دپاره منډې واخې داسې پاټۍ دپاره د ایمل خان دپاره منډې واخې شکیل خان دپاره منډې واخې خو چې موږ دوی کامیاب کړو چې شکیل خان ته دا وښایو چې ستا لیډ بدلته دومره انشاءالله چې ستا په عمرځو په ویلچ کونسل به هم دومره نه